بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین دا نلسم نمبر درس دے دا عصبات و بیان شروع دا عصبات و در اقسام ہوں داغی کیو عصبہ بی نفسی ہیو داغی بیان تیر شوے دیں وین قسمو عصبہ بی غیری ہی ننی درس کے بعد دا سبب غیر ہی بیان وی سبب غیر ہی دا سوک دی او چا تویلے کی سبب غیر ہی دا اغا زنان دی چی اغا کل زان لراشی ایو راشی ناغا نیم ہی سوڑی او کل چی دوا یا دو نزیات راشی نو اغا صورت کی بیا ہوتا دو سلوسا دو دری می حصی ملاوی دا چلور زنان دی دے چلورو کی یو دا مڑی لور دا او بل دا غد زوی دا طرف انوسی دا بلی عینی خور دا او بلی علاتی خور دا دا چلور زنان دی دا چی دینو دا خپلو رونو سرا چی کل راشی نو دا عصبه بلغیر گرزی لکه کو د مړی لور داغه د زوی سره اغلی و نو دا دوانه به واپس کې عصبه ګرځي کو داغه خور د خپل رور سره اغلی و ناغه به واپس کې عصبه ګرځي او کو ذوی الفروز و سره و نو د ذوی الفروز نه چې کم څه باقی پاتې شي هغه به دیو ته ملاویږي او کو سره نو بیا به ټول مال هغه دی وړي دا څلور زنانا دی د دین علاوه اغا زنانا چی داغی دا پارا حصہ مقرر ندا کچر تا اغا دا خپل رور سر راشی دی صورت کی بیا اغا دا خپل رور سر عصبہ بلغیر گرزینا لکا دا مثال پا ترز باندی مڑے دے داغا ترور دا او دارنگی داغا تر دیں دی صورت کې دا اترا عصبه دی او دی مړی ترور چې کم اداد دی دا پار چونکی متعین او مقرر حصہ نشتا لہذا دی صورت کے با دا مړی دا ترور چې دا نو دا با دا مړی دا تر سر عصبه گرزینا بلکہ ټول مال چې دی نو آغا با دا مړی تر تا ملاوی دارنگی کو دا مړی وریرا آغا دا مړی دا ورار سر رالا نو دی صورت کے با دا مړی وریرا چې دا نو آغا دا مڑی دا ورار سر عصبہ بلغیر نگرزی زکا چې دلتا دا وریرے دا پارا متعین حصہ نشت دیں مقرر حصہ نشت دیں نو دا بم دا مڑی دا ورار سر عصبہ نگرزی وجد دی دادا چې اصل کې نس کے پا دو زینو کے نس کے چې دی نو آغا خور چې دانو هغه د رور سره عصبه ګرځېدلې ده او یو چې دینو هغه دا ده چې کله د مړی لور او زوی راغلي نو دا دواړه به واپس کې عصبه ګرځي یا دا چې د مړی رور او دارنګې د هغه خور راغلي نو دا به واپس کې عصبه ګرځي نسا کې په دې دو صورتونو باندې تصریح نه لہذا د دین علاوه نور صورتونو کې چې کله رور او خور راشي نو هغې ته نه شامل نه یو وجه فیدا ده دویم وجه دا ده چې نس کې دا مونس د دې مذکر سره عصبه ګرځي د هغې وجه علما دا ذکر کوي چې اصل کې دا رور دا خور چې دا نو دا د فرضیت نه عصوبت ته منتقل کوي د دې وجه نه چې اسې نه چرتا د دې مؤنث حصہ چې دین آغا تو مذکر نه زیات نشي بلکې دا آغا سره برابر هم نشي ځکه چې کله دا دوانه واپس کې عصبه وګرځي نو دا مال د دیو په منځ کې برابر سرابر نه تقسیمیږي بلکې په قیدی دلیل ذکری مثل حظ الانثیین سره تقسیمیږي یعنی مذکر تا دوګنا ډبل حصہ ملاویږي د مؤنث په مقابله کې اخر کې یو دوه فائدې ذکر کوم اولنۍ فائده دا ده چې کله عینی خور د مړی او داغه علاتی رور راغلی نو دی حکم سره دی صورت کې علامه شامی رحمه الله تعالی
اغوی چی دی صورت کے بعد دا رور او خور پاپس کے عصب نگرزی زکا دا خور عینی خور چی دا نو دا پا قرابت کے قوی دا اغب اخپل مقرر ہی سوڑی ویم صورت اغداری چی علاتی خور راغلی او عینی رور راغلی نو دی صورت کے بعد دا علاتی خور دمڑی چی دا دا با دا عینی رور سر عصب نگرزی زکا چې دا عینی رور چې دی نو دا اقوا منها دی د قرابت په اعتبار سره دا هغې نه قوي دی لحاظه دا علاتی خور چې دا نو دا به د عینی رور سره عصب نه ګرځي دویمه فایده هغه دا ده چې کله د مړي نوسۍ د زوی د طرفه بنت الابن هغه د زوی د طرفه د نوسۍ سره شي د ابن الابن سره نو دا دواړه په آپس کې مطلقاً چه دینو عصب گرزی البتا کچرتا دا بنت الابن دا نوسی پا برا درجه کی او دا نوسی پا لاند درجه کی نوسی دا نوسی پا زیبان دی مثلا کڑوسی دی کوده دی نو دی صورت که با آیا دا بنت الابن دا دی ابن ابن الابن دا وجنا عصب گرزی و کنا نو د دې صورت حکم چې دی اغا علامه شامی رحمه الله تعالی دا ذکر کړي چې دې صورت کې به موږ دې بنت الابن ته ګورو دا بیا ذات الفرضی یا بنئ کو چرته دا ذات الفرض وا نو دې صورت کې بیا دا لاندې درجه والا ابن الابن چې دی نو دا دا بر درجه والا بنت الابن عصبه نه ګرځي او کو چرته دا ذات الفرض نوا دی صورت کے با دا دوان پاپس کے عصبو گرزی او کم مال چی دیو تا ملاو شو ناغب دا دیو پمینس کے پا قیدی دلی زکری مثل حض الانسین سرا تقسیم شی دا زمنگا نلسم نمبر درسو او دا دی درس متعلق چند تمرینات تی چند مثالو ندی اغا منگا ذکر کو دی سرا با درس چی دینو اغا مزید واضح شی اولنی مثال زوجہ بنت اور ابن زوجی تبا سوم الملاوشی دا دوان با پاپس کے عصبش دیتا عصب بھی غیر ویلے کی دیو تبا ما بقیه ملاوش مسئلہ با دا آٹھ نجوڑش سومن بداوا کلی او ما بقیه سات اغبا دعوة غیم مثال زوج اخ عینی او اخت عینی دی صورت کے بعد زوج تا نصف ملاوشی او دا دوان چی دا دا دوان چی دی نو دا با پاپس کے عصبہ بالغیر ہو گی دیو تبا ما بقیه ملاوشی مسئلہ با دی صورت کے دون جوڑشی نصف پیدا وقتی او ما بقیا اغا بدا وقتی دا دو مثالون شو مزید مثالون تا بورن بل مثال زوجہ او
بنت الابن اور داشو ابن الابن زوجی تبا دی صورت کی سمن ملاوشی او دادوان چی دی مداو پاپس کی آسبش دیو تبا ما بقیه ملاوشی دی صورت کی با ام مسلا دا آرت نجوڑشی سمن بداو اخلی و ما بقیه اغ بداو بل مثال زوج عم عيني عما عيني زوج تبع دي صورت کے نسب ملاوشی دا باسبشی دے تبع ما بقیہ ملاوشی او دا به محجوب وی دی ته بسا نمیلاوی دا اغا صورت تے چی دی صورت کے دے دا پارا متعین حصہ نشتا دے او رو رے چی دے نو عصبہ دے دی صورت کے بدا دوانا پاپس کے عصبہ نگرزی بلکہ المال کلہو للعم دون العم تول مال چی دے نو اغا با عم تا ملاو شی دے تا بسا نمیلاوی دی صورت کے بام مسالہ دو نہ جوڑ شی یہ سب کے دعوت نے ما وقت یہ با دعوت بل مثال تو گورے زوجہ ابن الاخ عيني او داشوا بنت الاخ داورا را اور رد مڑی دی دی صورت کے بعد دیتا ربو ملاوشی او دا باسبشی دے تبا ما بقیه ملاوشی دے تبا سن ملاوی گی زکر دی صورت کم دا چدا دا بنت الاخ حریرہ چدا دا دے دا پارا متعین او مقرر حصہ نشتا لہذا دا دے رور با حسبی او دے تبا سن ملاوی گی نا مسئلہ با دی صورت کے دا چار نجوڑشی روبا بیداوا فلی ما بقیه تین اغا بداوا بل مثال زوج بنت الابن اور ابن الابن دی صورت کے بعد زو چی دینو دیتا با ربع ملاوشی دیتا با نصف ملاوشی او دا با سبشی دی صورت کے علامہ شامی رحمہ اللہ تعالی اغداوی چی کدا بنت الابن چرت ذات الفرض وی نبیا دلان دیوالا ابن چی دی داغی سردا سبا نگرزی او کچرت ذات الفرض نبی نا او صورت کی بیا دا چا سبشی ندا و مسرا حسب گرزی دی صورت کی چونکی دا ذات الفرض دا لہذا دا دی ابن ابن الابن سربا بنت الابن چی دیں ندا سبا نگرزی مسئلہ با دی صورت کی نچار نجوڑشی ربو بے دعویٰ خلی
اور مصر پیدا واخلی ما بقیه ایک هغه بدا دا زمونږه نورلسم درس اختتام ته ورسید. والسلام.